دلته کې راځو چې خپل اولنی چې کوم زموږ سره لیسن دی، تاسو به په دغه کورس چې کوم مونږ په دې کې به څه سټډي کوو په هغې باندې به تاسو ته آیډیا شوي چې په دې کورس کې به څه مونږ ته مخکې را روان چې کوم لیکچرز دي هغه کې به مونږ وایو. خو نن چې کوم مونږ به څه ډسکس کوو نو هغه به ریسرچ، د ریسرچ ټایپس، او د دې سره سره چې نور څه داسې څه تړلي خبرې دي هغه به ورسره وایو. نو راول خو مونږ له پکار دي چې مونږ ریسرچ وپیژنو. ریسرچ چې کوم مونږ عام طور سمانت اخلو نو دا خو د دوو الفاظو نه یا دوو ورډز نه را جوړ دی، چې ری څه مطلب دی. اگین ان سرچ ریفرس ټو فاینډ، ټو ډیک، ټو پروب او ټو ډسکور. نو دا خو ډېر یو سمپل غونته کې مونږ اکثر د دې ورډز هغه ډیرایویشن کوو چې د دې دا مطلب دی. نو ری مین اگین، او سرچ ریفرس ټو فاین، راوستل، بیا موندل، راکنستل، دا څه دا مونږ د دې داسې معنا اخیستی شو. خو چې مونږ کله د سوشل ریسرچ خبره کوو نو سوشل ریسرچ چې کوم دلته کې ما ډیفینیشن راغستی د نیومن چې کوم سکس ایډیشن کتاب دی د هغې نه ما دا راوچت کړی دی. او زیاتره چې مونږ څه هم په دې لیکچرس کې ډسکس کوو نو هغه به د لارنس نیومن چې کوم کتاب دی اوس 7th ایډیشن هم راغلی دی د هغې نه به زیاتره انفارمیشن زه ما اخیستي. نور ریسورسز هم ما هغه کنسیډر کړي دي او د هغې ما بیا دغلته کې حوالې ورکړي دي. نو لارنس نیومن چې کوم ډیفینیشن کړی دی نو هغه څه دی، هغه کلیکشن آف میتھڈس اینڈ میتھڈالوجیز دیٹ ریسرچر اپلائیز سسٹمیٹیکلی ٹو پروڈیوس سائنٹیفکلی بیسڈ نالج اباؤٹ دی سوشل ورلڈ. لارنس نیومن دا خبره کوي چې زموږ سره سوشل ریسرچ څه شی دی، دا یو کلیکشن دی، یو مجموعه ده د مختلفو میتھڈز او د میتھڈالوجی چې یو ریسرچر هغه اپلای کوي سسټمیټیکلی. سسټمیټیکلی خبره چې مونږ کله کوو نو سسټمیټیک دا وي چې دا په اډر کې وي، داسې نه چې یو سټیپ ته مخکې پالو کړی او هغه ته دا کله یو طرف د رغنه د ټاپک راول ډیفاین کې نو دا خو په کار ده چې داسې وشي او ته کنکلوژن بیا لاست کې، نو دا خو هغه صحیح اډر دی، دا یو سسټمیټک اډر دی چې ته کنکلوژن ته لاړ شي. خو کنه ته کنکلوژن راول وکې او انټروډکشن لاست ته ویسي نو دا د دې سسټمیټک اډر نه شو. نو زمون سره خپل یو سسټمیټک اډر وی د ریسرچ چې ته څه کې پروډیوس کې ساينټیفیکلی بیسډ نالج د سوشل ورلد حواله سره، د معاشره حواله سره. نو دا بسې دا به ساينسي بنیادونو سره به ته چې کوم علم پروډیوس کې نو دغه ته مونږه سوشل ریسرچ ویلی شو. ښه، بیا راځو مونږه د سټیپس ته چې په ساينټیفیک ریسرچ کې مونږه کم سټیپس فالو کوو. اولنی چې کوم زمونږ سره سټیپ دی نو هغه خو دا دی چې ته به څه کې، ته به پرابلم ډیفاین کې. نو ته په صحیح شو باندې کار کې، اکثر سټوډنټس دغه خبره کوي چې زه په څه باندې کار وکړم، ما ته ټاپک په کار دی. دا اولنۍ خبره خو دا ده چې ټاپک څومره ټاپکس چې مونږ واړو یا مونږ څه پرابلم باندې کار کوو نو دا په کار ده چې مونږ د هغې حوالې سره په خپله سټډي وکړو او خپل دلچسپۍ ته وګورو چې مونږ په څه باندې کار کول غواړو. دا که انکیس دا کار مونږ نه کوو او مونږ بل نه دا تپوس کوو چې ته ماته ټاپک راکا نو دا چې کوم کلچر را جوړ دی نو دا ډېر زبو ویم چې ډېر یو غلط کلچر دی. په کار دارا چې ته په خپله لټریچر وګورې، په خپله په خپل دلچسپۍ ته وګورې او بیا په هغې باندې کار وکړي. نو چې ته کله په څه څه کې دلچسپي لرې او کم پرابلم ته غواړې چې زه دا اکسپلور کمه، ستا جنډر ډسپیریټي ستا انټرسټ دی، چایلډ لیبر دی، چایلډ ابیوز دی، یا ته په فیملی سیستم باندې کار کول غواړې، دا خو ډېر جنرل ټاپکس دي یا ایریاز دي، دا به ته بیا سپیسیفای کې.
نو دا په کار دای چې تاسو کې دا تر ډیفاین کې او دا ته هم ګوري چې دا چې زه کوم سټډي کول غواړم دا د دې اهمیت څه شته او کنه دا ضروری ده چې اکسپلور شي کنه نو دې ته تاسو په کار دی چې دې ته تاسو وګورئ نو دا غینه بعد بیا سړي ډیسیژن اخلي او هغه ټاپک باندې کار کوي نو چې کله تاسو دا ډیسیژن واخلئ نو اول کار به تاسو څه کوي چې دغه پرابلم به ډیفاین کوي نیکست په بیا څه کوي چې کله تاسو خو څه پرابلم یاد کو څنګه چې مانه دینه مخ کې ایریاز منشن کړه نو دغه ایریاز یا دغه چې کوم ټاپکس ما جنرال ټاپکس یاد کړه نو په دې باندې به ته بیا سټډي کې چې ته کله سټډي وکې لټریچر پې وګورې نو تا ته بیا نور آیډیا وشي تا ته دا اندازه وشي چې په دې دې اړخونو باندې په دې ټاپک باندې چا کار کړی دی او اوس په کار ماله دا دی چې زه په دې سایډ باندې کار وکم نو لټریچر کتل ډیر ضروری دی لټریچر چې ته وګورې نو تا ته هغه اړخونه راښکاره شي مونږ ورته ګری ایریاز هم وایو نو تا ته ډېره غټه آیډیا راشي چې څه په څه باندې کار کول غواړم نو د دې نه بعد به ستا سره دریم چې کوم سټپ راځي نو ته به څه کوې ته به هایپوتسس فارمولیټ کړې هایپوتسس به را جوړې هایپوتسس چې په ساده الفاظو کې دې ته خو هانچیز هم وایي ګیسز هم ورته وایي خو چې کوم ډیفینیشن دی نو هغه ته د دوه ویریبل ترمنځ چې کوم ریلیشن ښې دې ته مونږ هایپوتسیز وایو نو ته بیا خپل د دغې لیټریچر چې تا کله وګورې نو ته به هایپوتسیز راوباسې ته مختلف تیریز وګورې د مختلفو خلکو کار وګورې نو داسې نه چې یو نورو سکالرز کار تا نه یې کتلی او ته دا ووایې چې بس زه په دې باندې کار وکم او دا به داسې نو په کار داره دغه بیا سهی ته مونږ ورته اکثر داسې خبره کوو چې ری انوینټینګ دی ویل والله خبره شوه نو په کار دا ده چې ته دا هر څه وګورې نو بیا به د هغې نه ته هایپوتسیز راوباسې بیا د هغې نه بعد ریسرچ ډیزاین دی ریسرچ ډیزاین داسې دی چې ته پلان را جوړی چې زه به څه کوم زما میتاډالوجي صحیح ټولز آف ډیټا کلکشن به صحیح زما یونیورس به صحیح دا پوره چې ته څومره پلانینګ کوې دا ستا سره په ریسرچ ډیزاین کې راځي دا به کوالیټیټیو سټډي که کوانټیټیو به وي دا به بیا ته ډیسایډ کوې چې تا کله لټریچر کتلی او تا ته پته لګېدلی چې دا کم د دې ټاپک نیچر څه دی نو ته به بیا هغه په خپله ګورې چې دا زه اوس په کوالیټیټیو میتډس ښه اکسپلور کولی شم او که په کوانټیټیو میتډس ښه اکسپلور کولی شم چې ډیزاین دې را جوړ کړو ریسرچ ډیزاین دې را جوړ کړو هر څه دې پلان راغی نو د هغې نه بعد به ته بیا څه کې کلکشن به کې د ډیټا نو بیا به ځې فیلډ ته او فیلډ نه به ډیټا کلکټ کړې که ته انټرویو سکیجول یوز کړې او که ته انټرویو ان ډیپت انټرویوینګ دي هغه ته کړې او که کوشچنایر یوز کړې او چې څومره ستا سره ټول دي پارټیسپینټ ابزرویشن نو دغه به ته چې په کومه طریقه سره ته فیلډ ورک کړې او ډیټا کلکټ کړې نو هغه ستا خپل ټولز په مطابق او ستا د ریسرچ ډیزاین سره تړلی خو چې کله ته ډیټا کلکټ کړې نو ډیټا ته د ځان سره راوړئ آلرډي خو تا هغه خپل چې کوم انټروډکشن خبره مونږ وکړو ډیفاین د پرابلم بیا د لیټریچر هم لیکلی هایپوتسیز هم راغې دلته کې ریسرچ ډیزاین کې میتاډالوجي خبره مو شوه ډیټا دې هم کلکټ کړه نو بیا به ته څه کوې انالیسیز به کې اوس انالیسیز به څنګه کې ستا سره کم سټډي ده دا کوالیټیټیو ده کوانټیټیټیو ده ته په سافټویر انالیسیس کې او که نه ته که د کوا د مونږ د کوالیټیټیو خبره وکړو نو ته کوډینګ کې ته تیماتایزیشن کې ته کانټینټ انالیسیس کې ته کوم طریقه یوز کې نو هغه ستا د ریسرچ ډیزاین کې دا خبرې آلرډي منشن وي د دې نه بعد چې کله ډیټا انالایز شي نو دلته کې بیا زموږ سره ریزلټس او کنکلوژن راځي او هغه ریزلټس ته دا ووایه چې د سټډي څه کنکلوډ کړه د څه کنټریبیوټ کړه او د سټډي زموږ سره څه هغه نوې خبرې راوړې چې هغه په مخکینی چې کوم سټډیز شوي دي په هغې کې دا نه دي شوي او بله دا چې ته فیوچر چې کوم ریسرچرز دي هغوی ته څه ورکوې ته چې په کم کم کوېسچنز باندې کار کول ضروری دي خا دلته کې دا 8 نمبر ریپلیکیشن اف دی سټډي خو دغه سیدا چې مونږه ریپلیکیټ کوو په جنډر ډیسپیریټی په ایجوکیشن په
مختلف سوشل پرابلمز دي په غو باندې هر یو ریسرچر کار کړی په مختلفو علاقو کې کار کړی نو په دې باندې کار واپس هم کیږي ته دغه کار راخلی هغه ته ګوري دغه تیریز راخلی بیا ته دلته کې ګوري نور ریسرچر راځي په غو باندې بیا کار کوي نو هغه ګورو چې د دې سټڈی څومره ویلیډیټی یا ریلیبیلیټی هغه زموږ سره شته نو دا ټوټل د ریسرچ زموږ سره غا پروسس دی او امید لرم چې تاسو په دې باندې وسپوئ چې دا ریسرچ پریکټیکلی مونږ څنګه کوو نو کدا تاسو یې زده کړئ نو دا چې کومه تیری مونږ وایو نو دا غینا آسان دغه طریقه ده چې مونږ ریسرچ پریکټیکلی څنګه کوو نو په دې باندې به تاسو نور هم ښه پوه شئ.